د افغانستان د ملي راډیو تلویزیون ډیرو درنو او قدرمنو لیدونکو السلام علیکم. زه حبیب الرحمن صفایم او تاسو د کاوش خبرونه ګورئ. په نننۍ خبرونه کې په دې خبرې کوو چې د کابل ترافیکو ریاست په دغه یو کال کې کومې لاسته راوړنې لري، څه تغییرات لري او ستدي په دغه خپلې برخه کې او راتلونکي پلانونه لري. د همدې موضوعاتو د ښه وضاحت لپاره راسره په سټوډیو کې د کابل د ترافیکو ریاست رئیس ښاغلی مولوي خیال محمد غاور میلمه دی. غاور صاحب، داسې په خبرونه کې راغلاست هم ستړي مشي تاسم خره راستاسو نحمد هو نسولی علی رسول کریم ترار سلام مخکیت صافی صافتاست او تاس کارکون کو تا او تاس ملی راډیو تلویزیون لا بلاری خپل ټولو هیوادوال ته السلام علیکم و رحمت الله و برکات. سلام کور مودن ډیر زیات مننه موریس کپای لدی او کوجی ترافیکو وضعیت په افغانستان کې اوس ډول روان دی، مخته څه تغیرات راغلي د بخوا په نسبت باندې لاستراوړنی په دغه یو کال کې څه شوی کبه د ټولو من لګرنا واچوي. تر هر څه مخکې چې د ټول افغانستان په سطح د ترافیکو پوښتنه زه په کابل په سطح خبر وکم، موږ په ټول کابل په سطح خبر په دې کوم چې زما مسؤلیت د کابل نمایندګي به د ولایت نه هم کیږي. کابل کې یو قسم یو نظام یا یو ډول اصول تطبیق کیږي، په کابل کې به په ولایتونو کې هم هغه ډول تطبیق کیږي. کابل کې موږ چې کله دغه مسؤلیت په لاس مسؤلیت راسپارل شوی ده او کار هم شروع کړی دی، الحمدلله په یو کال کې ډېر کار کړی دی، بېخي ډېر کارونه هم کړی دي. نو داغه کارو په جملې سه سغت کارونه مخکړې دي. خو مې مسله دا وسې کابل ښار کې ډېر را باندې به ډېر سړکونه به بندولې، په هر ځای کې به لارې بندې کړې ولې، ډېرې موانع یې ښولې. الحمدلله سه موږ په کابل ښار کې یو ښاري نظم کمیټه جوړ کړله. سه داغه ښاري نظم کمیټه د ولایت د چترلاندې او شاروال صاحب او امنیه کمانډانې یو موږ ټول سره شریکان یو، په ګډه سره یو ساحه تثبیت کوو چې په دغه ځای کې مثلا مشکلات هغه مشکلات بیا په ګډه سره حل کوو. بیا غاور صاحب یو مسله که یادونه وکړو، دې وخت کله چې یوه ستونزه پیدا کیږي یا مثلا دغه بیروبار مسله وه، تر هغې د حل دپاره سړی باید داسې وکړي چې د هغې مشکل هغې هغه علت پیدا کړي چې په کوم اساس باندې دغه رابندیانې دي په کابل کې، یا په کوم اساس باندې دغه لارې بندېږي، څلور لارو کې بیروبار زیاتېږي. اصلي مشکل چیرته و؟ ولې لارې بندېدلې؟ مشکلات په چیش کې و؟ معنی موجودې وې؟ نور څه حسابونه و؟ څه یو خو علت خو معلوم و، ټولو خلکو ته معلوم. مخکې علتونه دا اوس سرونه به ولو د هر چا د کوڅو مخې ته خپلې ډبرې ایښې وې، هر چا خپل ځان لارې بندې کړې ولې. نن شکر نه خطي سرونه شته، نه هغه ډبرې لا بندیان شته. بل متاسفانه که یو دا خبره وکړو، موږ په هیواد کې دایمي خلکو ته قانون ترافیکي هیڅ نه دی تشریح شوی، بلکې دا خلک له ترافیک قوانینو سره هیڅ بلد نه دي. که بلد دي قوانین ترافیک قوانین نه مراعت کوي، که په اداره کې کدا وایس په اداره کې ستونزې وي، هغه خلک دې ته نو ژمن نه ولوسي مثلا دغه ترافیکي قوانین په دې خلکو باندې عملي کړي. د یو فساد په وجه سره چې مخکې فساد موجود و، مخکې په اداره کې نور مشکلات ولو، یا به مثلا چا غوښتل چې هغه مشکلات د خلکو په مخکې ایجاد کړي، نو اوس الحمدلله هغه مشکلات نشته، نه هغه فساد شته، نه هغه رابندیان شته. بلکې خلک هم په دا یو کال کې دې ته خلک اواره کړي، هوادار کړي دي، کوشش هم دا کړې ده چې خلک ترافیکي قوانین مراد کړي. خو تر اوسه پورې په دې باندې موږ نه یو بریالی شوي چې موږ خپل هیوادوال ودې ته آماده کړو چې ترافیکي قوانین مراد کړي. مثلا تخلف ونه کوي، بې ځایه ونه درېږي، بې ځایه حرکت ونه کوي، بې ځایه په یو چرایي تصور سي باید چرایي څلور لارې سي په څو شیانو کنټرولېږي. دوی ته موږ په لیسنس او په لیسنس ورکوو، په هغه کې دوی ته کورس وایو او هغه کې فارم کې موږ ته لیکلي دي چې باید چرایي په دغه رقم کنټرول کړي یا په دغه رقم رفتار وکوي. یا مثلا په عمومي جاده چې ته سفر کوي، په څومره رفتار کې باید ته ولاړ سي. نو دغه ته دایمي هیوادوال که دا وایم، خصوصا د کابل موټروانان یا د کابل خلک ژمن نه دي. نو کوشش دا وکړو اوس موږ دا روان ده چې له معرفه سره مو خبره په دې کې کړې ده، له نورو ملګرو سره مو خبره کړې ده چې په مکتبو کې هم دوی ته دا ترافیک قوانین زموږ الکانو ته زموږ خلکو ته تشریح سي، او په عامو مجلسو کې هم تشریح سي. کله چې موږ لیسنس دوی ته ورکوو، په لیسنس شعبه کې تقریبا که نظامیان دي که ملکیان دي که هر څوک سره ځي، یو ته دا قوانین په ډېر ښه انداز سره تشریح کوي چې باید سفر په څه انداز کوي، توقف چیرې وکړي، حرکت څه وکړي، په کوم ځای کې چروانې، په څه انداز باید ته خپل حرکت ولرې. یو ستونزه چې اوس هم شته ده، موږ په خپلو سترګو هم لیدلې ده او تر موږ شکایتونه هم چې رارسېدلي، هغه دا ده چې د څلور لارو نه اوس اډې جوړې دي، لکه د پخوا په څېر هماغه ډول دي. اوس هم لکه که مثال ورکړو، د افغانانو په زیرزمینې په سر باندې د کوټې سنګې ته چې کوم موټر زیدا ځایونه، مثلا دغه د فنستوینې د میدان هوایي نه چې موټر زیدا ځایونه، اوس هم په هماغه ډول شغل دی، په کې هماغه ډول بیروبار دی، په کې په څلور لارو کې څوک تېرېدلی نه شي، هماغه ډول موټرو بیروبار جوړ کړی دی، اډې په شکل ترېنه استفاده کېږي. له دا خبرې سره خو زه موافقه نه کوم چې مثلا پخوا په شعر بیروبار د الحمدلله کنټرول سوی دی، تر پخوا ډېر هم نظم راوستی دی. خو بیا دغه خبره زه کوم
سکومه اډې سم رسمي اډې درلودي مخه په خادلته اسګاوي موجوده ولي اغه اسګاوي په تیر اداره کې په جمهوریت کې دا غصب سوي دي موټروانان ته موږ مشخص ځایونه نه لرو اغه موږ له شاروال سب سره خبر کړی دا ترانسپورټ سره خبر کړی دا سدای موږ هیوادوال دي دا خلک سیلته موټر چلوي یا سواری اخلي به د دې لپاره یو اسګام ولرو یو اډه ولرو هغه ته د انتقال سواله ته دی ولر سي نو ځای نه لرو بل یو شی دلته کتا فکر کړی کابل کې هر سړي چې موټر پیدا کړی لغه سټ کسي جوړ کړی دا بلکې بدبختانه که یو سړی تجار د سی اگر ازي هغه هم ټکسي چلی سواری ورکه اخي دفتر نه وځي بلار وایي سواری خرزه دي ټول پیسې دا یو بد عمل دی دا باید نسته تکرار وس موږ دي د پاره ریاست نوی لپاره څه کوي زه راکوم کې د پاره دغه پروګرام کړی سه امر ماخصه له وزارت ته چې ریاست ترافیک ته الحمدلله ریاست ترافیک عمومي افغانستان موږ به ټکسي امر ورکو سه مشخص ټکسي به د کابل لپاره وی لاغو ټکسي مور به نور څوک سواری نه شخصله نو ان شاء الله چې دغه پروسه شروع شي خدای مهربان په دې بیروبار کې به ان شاء الله ډیر کنټرول راشي bale یو مسله د مایوبین و چې د سلولار کې بولاړ یا د کوم اډونه بچ موټر وتل دوی د موټر نه پیسې اخسي وسم په زینو ځایونو کې لیدل کی البته د خواب څیر نه خو وسم ما غشته دي د دوی مخه مسړه ول نیولې دا او د چپاتې د دې سره څه کوي دا خو کوم عیبین دی یا نور خلک ولر دي د اډو دي نظم خاطر ولر دي یعنی دا رسمي دي تاسو خو مو سره رسمي سم زه به یو خبر کړم چې ترافیک له طرفه ودی خلکو ته نه مخ کې شي ورکول سي نو وسو کوم دا شاروالي ورکړي دي یا ترانسپورټ ورکړي دي مو کوشش دا کوو چې دا خلک له چوکو ایسته کو او مشخص ځای ته ولرسو ترانسپورټ سره مو خبره کړی دا شاروالي سره مو خبره کړی دا سدو خلکو په خار کې ګډوډي راوسته دا او د خار نظم خراب کړی دا باید مشخص ځای ته انتقال سي متأسفانه ستاسو شاروالي په دې نه پانه دلس مشخص جوړونه مختره کې یا ترانسپورټ په دې نه د توانه دلس دې ته مشخص اړې جوړ کې نو دا خلک سوال لري د موټرانو ته ولر دي مثلا مرسیدس او ته یو کاشر ته ولر دي لاغو سلسله سپیخ هغه دي غیر قانوني اخي د ترافیکو په دې کې دخل هم نشته یعنی که یو ډرایور دې ته د پیسې ورنکې کوم قانوني بار لري قانوني بار نه لري یعنی موږ ته دا ډرایور نه دی مخصوص تاول پیسې نه کړ ورته سړی ته دا سړی به تا یعنی ډرایور ته مسول نه دی ډرایور ورته مسول نه دی د ترافیک قانون کې بدلون راغلی که په هم اړه مخکې ډیر بدلونونه پکې راغلي څه راغلی په تم یو بدلون دا پکې راغلی چې په خو به مثلا د خلکو تخته کول یو تخلو په کول پرچې د جرمي بور کول کېدل اوس پرچې د جرمي نهسته نو دا خلکو ته د ملت تقدیر غټ سہولت ته نو باید ملت دې شکریا ادا کړي چې امارت دومره سہولت ور سره کړی د سپخوا بده ته پرچی ور کول کېدل یا به جرمی ور کول کېدل هغه جرمی نهسته نو نه خودي باید خدای شکر ادا کړي چې له جرمی خلاص او قانون مراد کړي خو له دغه شدي سو استفاده کړي قانون نه مراد کړي ولی په دغه ځکه یو بختنه مدر کوم په اکثره هیوادونو کې دغه مسائل شته چې یو څوک غلطي کوي یا خلاف د ترافیکو د اصول یو کار کوي اغوی ته جریمه ورکول کیږي په ډیری ملکونو کې موږ چې دغه جریمه خو وا اوس قطع شو تاسو یې ګټه پڅ کی ویني او فکر نه کوي چې یو یو ځان سره ځینې تاورونه هم لري لکه چې مخکې تاسو یادونه وکړه چې اوس نسو استفاده کیږي ډرایور به ویره نه لري چې ما ته جریمه راکړل شي په ډاډه ځډه باندې جرم تر سره کوي دغه یو خبره چې په نورو هوادو کې د جرمي ټول په نورو هوادو کې څومره ترافیکي نظام کنټرول دغه په جرمي باندې کنټرول شوی نو مکسیکلې امارت خدای پاک بریا ورنسب ته امیرالمومنین دغه امر وکړ چې تاسو تعزیر بالمال د خلکو ته جریمه مو ورکوي تاسو د خلکو سره سہولت وکوي لدی چې خلکو سو استفاده وکوله نو نقصانونه هم ډیر دي ګټه هم ډیر دي ګټه دا ډیر دي چې مثلا د فساد په هغه کچه چې فساد و دي غو مخونی ولسوله کوس پرچې د جرمي و دي فساد مخه په هغه اندازه نه سونی ول کېدلای خو نقصان سخت ډیر دي نقصان په دې کې ډیر دي چې اوس خلک د موټرونو اسناد نه جوړي اسناد نه نیوي کی مراجعه ترافیک وته نه کوي ترافیکي قوانين متي نو موږ په دې کې پیشنهاد کړی دا بیا موږ له خپل رهبری څخه خوښته چې یو بهترین لار سه موږ کوم پیشنهاد کړی دا سدي ته جرمه ورکول سي او پیسې په یو خاص حساب کې جمع سي او خاص یو پرچی مو ورته چاپ کو او د هر چا سر نیوي سي دا جالب پرچی چاپ سي به غیر د جرمي چې داخلك نه اصلاح کیږي یي موږ تجربه دا وسو سي موږ قانون سي وس تقریبا موږ په اوایدو کې کمپیوټر روان دا اواید مو ورسره بل شاته روان دي خلک تخلف زیات کوي حادثات هم زیاتیږي سینه کم یو هغه خلک موټر چلوي یعنی سینه نه د پرسوي موټر چلوي سینه نه د پرکړی هغه خلک ډرایوري کوي نو کله دا تخلف او جرمه بیا د خلک تخلفات نس کوله د لیسانس موضوع اوس روان د لیسانسونه ورکوي الحمدلله اول لیسانسونه مکمل لیسانسونه ورکو په لیسانس شوبه کې مونږ الحمدلله سہولت راوسته د خلکو سره ډیر سہولت ورسره کوو لیسانس ورکوو اسناد ورکوو
او پراکلون کې کوم د خپل هوادوالو ته تاسو د تلویزیون لاري دا یو خوش خبری هم ورکو وسې ان شاء الله ولعزیز په ټول افغانستان کې به موږ به اسناد او موټر ان شاء الله و نه لرو که خلک او ملت هم دې ته تیار سو دې موجود راځو دې موجود راځو که یو نفر غواړي چې لیسنس واخلي کوم مراحل باید پوره موږ هوادوال سر سو لیسنس غواړي باید سینې پروي او د سکره ولري د اصلي د سکره ولري اگر سه خپل شوبې تل ته پارم دې لیسنس واخلي دغه ته ډاکټر ته ورسي هغه صحیح وزت ګوري لغه ورسته بیا راځي دی کورس ته کورس کې شامل دي کورس یو ول زموږ عملی کورس وای کورس د تر استعداد پورې تعلق ته کدا سې استعداد وسمه سره سره دوه استعداد لري کورس ولې په درې ورځې پنځه ورځې یاره غي د لیسنس کوم نظری او عملی امتحان نظری کې ورکو او عملی وخصل موږ ډیر وخت نه ځنه اخلو خو اکلا پنځه ورځې او شل ورځې او میاشت د کورس باید وای نظری هم لري او عملی هم لري نظری او عملی امتحان دواړه لرو یو خو یو ډول کورسونه شخصي توګه خلکو ته ډیر وری ورزا کوله اوس هم تاسو سره هغه کورسونه ثبت او راجستر سره دي چې تاسو بیا هغوی ته دغې دنه چې فارغه کیږي کسان تاسو بیا ورته لیسنس ورکوئ موږ تاسو کوم کورسونه رسمي ولو یا مثلا وروستی په هغه کورسونه په هغه اندازه نهسته لکه پخوا سې ولو اوس چې چا مراجعه کړې هغه سند یې راوړې ده موږ یو استاد ته ورلیږو ستې وګوره چې واقعا دا یو څه کورس یو څه نظري کورس یې ویلی که نه دی ویلی نو چې هغه په هغه امتحان کې دی کامیابه سي او یا ورته وایي چې هو دغه ویلی یم دی انشاءالله لیسنس ورکوو که چا یو کورس نه دی ویلی خو ډریوري کړې ده مخکې دغې نه بیا به تاسو ته درځي تاسو بس یو عادي امتحان ته نه اخلي بیا که چېرې سره کامیاب شو لیسنس به ته ورکوئ دغسې خلک سره راځي مثلا سینې پوخ وي د هغو سره کوشش دا کوو چې مراد یې وساتو ځوانان سره راځي هغه کورس ته معرفي کوو نو هغه ځوانان خو ته طبیعي صورت چې ځوانان وي هغه دغه حالات یې ډېر نه وي لیدلي نو هغه کورس ته معرفي کوو کورس هم ورباندې وایو نظري امتحان هم ځینې اخلو عملي امتحان هم ځینې اخلو هغه وروسته لیسنس ورکوو او دا خلک چې ډریوري کړی وي او ډریوران وي یقینا یا زاړه لیسنسونه ولري یا مثلا په نورو هیوادو کې مسافر وي راغلي دغه ځکه لیسنس بعضي خلک لري نو دا کوشش کوو چې شوبې ته ولګو چې دوی د لیسنس هم لري نو دوی سره کومک وکړي مرات وکړي په خو یو ډول د لیسنس په اخیستلو کې یو ډول رشوت خوري موجوده وه یو نفر کا کورس ویل او کینو ویل یو ځای چاته پیسې ورکړي 2000 روپۍ چې ماته لیسنس واخله هغه په 2000 روپۍ باندې غته لیسنس واخیسته اوس هم شته پخوا که تا فکر کړی ول داخله و ترافیکو ریاست نه سوکلای وس الحمدلله موږ دروازې د ټولو خلکو په مخ کې خلاص دي یو څوک خپل په ساته زمينه برابرۍ او نزي هغه خو جلا مسله ده دا سه مسله تر اوسه نه پکې سوي سه چا غوښتي دي لیسنس واخلي او دغه په مخ کې خن جوړ سوي الحمدلله نس bale یو ډول دغه د پرشید نو ورکړي نو ورسته یو ډول بي غوري د ډریورانو چې بل لامس شوی ده ترافیکو د خونه البته د دوی مخکې بل لغه دغه جواسیر بم چې کېده د لیسنس بم چې کېده موټر به خو د کوشش وو به کتل ورته اوس هغه چاره نشته ولی ستا کوي موږ خو بهر حال خو ډیره کمه ده که چېرې په څو مشخص ځایونو کې هغه په دې نه کوي چې وسې موږ دغه تقریبا په خوا که څه هم دغه پرچې د جرمې وي داخل وایي پرچې د جرمې وي یا نور شیان ولو هغه د خپل مفاداتو په خاطر کېدل په دې خاطر چې دلته د امرالله صالح خپل شی مقرر و د هر چا خپل شی مقرر و د ترافیکو به غولل دی ورځي نو اوس هغه شیان نشته موږ چې چکو د موټران تقریبا داسې موټران دي چې اته کاله باقي دولس کاله باقي اوس دا سړی چې زه یو سم دې سړی تقریبا چې باقیداري او جریمه ورته وسنجی د تر موټرې قیامت پورته کیږي نو په هغه باره کې موږ پیشنهاد کړی د خپلو مسیرانو ته چې یوه موږ امیرالمومنین یوه عفه وکړله ټول ملت ته الحمدلله ټول ملت یې دا د ګټه اخلي یو مالي عفو هم باید موږ ملت ته ولرو هغه داسې جریمې ورته معاف کړو د خلکو ته او خلکو ته استادونه موږ ورکړو نو په هغه پروسه تقریبا په سل کې نوي فیصد کار کړی ده دا لس فیصد به هم خلاص شي نو بیا به د خپلو هیوادوالو داسې وایي چې نور خو نو تاسو ته یو زور نه ده پاتې زه مسکین یم یا پیسې نه لرم راسه استاد یې واخه نو اوس موږ په دې شیانو کې لږ سهولت کوو یا یې نیسو چې وایي نیسي اته کاله نه کاله دی باقي وي نه کاله چې د ده جریمه او استاد ورجمه کوي د تر موټرې قیمت پورته کېږي موټران یې زاړه دي ختم دي بیا هر سړی دا د مسکنه تر شا پټ دی زه مسکین یم غریب یم بیچاره یم نو هغه هم تر دغه حکم پورې پرېږدي دي مولوي صاحب وخت کم دی او پوښتنې ډېرې دي که په لاندې ځواب راکړي دغه موقت بلټونه چې ورکړي دي اوس هم روان دي چاره یې اوس هم شته او کنه بند شوي دي او دغه موټر چې موقت بلټونه ورته ورکړي دي سر به څه کوي موقت بلټونو چاره اوس بنده ده تر اوسه مخکې هم سي ورکړي دي یو وخت پرسوي ده چې هغه ټیم هم سي پرسوي ده دغه لپاره هم دغه طرز عمل کې دا اوس ماته خبره وکوله ټول ته خپل ترتیب جوړ کړی دی چې موقت بلټونو ورکړي هغه ته هم وخت پسې ورکوو نور ته به ورکو په دې خاطر بیا ورته وخت ورکوي تم دي دوی او چاره نه لرو بلې چاره نه لرو په دې نه لرو سدا موټران په افغانستان کې سخت ډیر دي او د موږ ټول هیوادوالو سره دغه موټران موجود دي نو د دې لپاره موږ خپل طرز پر اساس ترافیک جوړ کړی دی دغه طرز مطابق په دې خپل کار ورکوو که په لاندې ډول راته وایي ترافیک اشاره ولني
دي فال شي سونه کسان لري صبح خسل ترافیکي اشاري والي دي فال شي ترافیکي اشاري بله ترافیکي اشاري خو فعال سوي دي برته ورادسي ترافیکي اشاري خو مخت پور تعلق نه لري اغه تر شاروالي پور تعلق لري موږ له شارواله سره سب سره خبره کړی ده سي موږ ترافیکي اشاري باید فعال سي او جوړ سي اغه مشخص خپل بودیجه غوړي کار غوړي ان شاء الله پرغو کار روان ده بودیجه نشتون ده شي اشاري نه جوړيږي نه مګ شاروال سره خبره کړی دا هغه کار ور باندې روان کړی دا نو سکومې څومره سنځي دا هغه باید شاروال صاحب دې جواب وای هغه یعنی د شاروالې پورې تړاو شاروالې پورې تړاو لري خاصه وسره همانګشته زما وسره همانګشته و دا خبر مو سره شریک کړی ښه یعنی کارونه روان دي مخته کار روان دي الحمدلله باز ځای کې فعال سوي د نور به ان شاء الله مخته فعال سي کور موادان مولوی صاحب چې خبرونه ترغله یوز موږ ورنه مومنل درنو دن کله تاسو هم نړۍ مننه چې خبرونه مو سره ترپای وکړه تر بل خبرونه مو بلی راپس پرم پاک الحمدلله